وروسته له هغه چې د مساتنې تصدی ویان زیا ودان لخپل دریو ملګرو سره په یو نخلیدونکو ماین چاودنه کې ووجل شو. هیواد کې د ګڼو سیاسيونو د چارو شنونکو مدني فعالانو او بهرنیو مدافع ټولنو له غبرګونو سره مخ شو. د چارو یو شمیر شنونکو او مدني فعالان په دې تړاو یو خبری کنفرانس کې وویل چې په تیرو دو لسیزو کې افغان حکومت د ترور او هدفي وژنو هیڅ قضیه نه ده څیړلې. د شنونکو په خبره په داسې حال کې چې د ترور او هدفي وژنو لیست خپرېدو کې وسلوال طالبان لاس لرل ردوي، افغان حکومت دې د قضیو اصلي لامل روښانه کړي چې دغه رواني هدفي وژنې څوک ترسره کوي. با دو مکتوب رسمی گروه طالب امی قتل زنجیره‌ای هدفمند را رد کرده است. حالا ما سوال میکنیم کم پشت امین قتل های زنجیره‌ای و هدفمندی که جریان داره دستکی ها هست. قتل های زنجیره‌ای و ترور های زنجیره‌ای و هدفمند از اینا در طول امین دو دهه دوسیه ها ترتیب شده است و به طاق میز مانده شده است و تمام روز امین موضوعات و ترور امین فعالان رسانه‌ای و خبرنگاران ما بررسی نشده است. چرا؟ سوال است. مدنی فعالان بیا وایي چې له کومې ورځې د سولې خبرې پیل شوي هیواد کې امنیتي وضعیت په څرګند ډول خراب شوی. د دوی په خبره کې هدفي وژنې همداسې دوام وکړي، د سولې خبرې به له بېلابېلو خنډونو سره مخ کړي. دوی له افغان حکومت څخه غوښتنه کوي چې د یادو هدفي وژنو مخنیوي کې جدي ګامونه واخلي. از روزی که مذاکرات سول با طالبا آغاز شده، ما شاهد ترور و حذف فیزیکی فعالین مدنی و خبرنگاران افغانستان هستیم. همچون ترورهای هدفمند باعث میشه که پروسی صلح را به بنبست مواجه بکنه. په دې بعد و پوهیږو چې په کابل او نورو ولایاتو کې هدفي وژنې څوک کوي او ولې کوي. د چارو شنونکي وایي چې تیر 2020 زیږدیز کال کې د خبریالانو او مدني فعالانو پر وړاندې د تاوتریخوالي 112 قضیې ثبت شوي چې له همدې ډلې 12 خبریالان وژل شوي دي. کال 2020 میلادي خونینترین سال برای خبرنگاران و فعالان جامعه مدنی بوده است. ما در سال 2020 112 قضیه خشونت علیه خبرنگاران و فعالان رسانه‌ای داشتیم که از جمله 112 قضیه 11 مورد از این مرگ بوده است. دا مساتنی تصدی ویان زیا ودان لوجل کی دو مخ کی کابل کی دا تلو نیوز پخانه ویان یما سیاوش او دا رینا ټلویزیون خبریال فردین امینی، هلمند کی دا ازادی رادیو خبریال الیاس دایی، ننګرهار کی دا انیکاس ټلویزیون ویان دا خبریال ملالی میوان، غزنی کی دا الجزیری خبریال رحمت الله نگزاد او په غور کی دا غور غږ رادیو خبریال او مسول مدیر بسم الله ماق هغه خبریالانو چې شاوخوا دو میاشت کی دا نخلیدونکو ماین چاودنو او هدفي وژنو کی وژل شول. فضل الرحمن سیرت، ژوندون رادیو ټلویزیون، کابل.